جہاز غلہ دوستانو دا جہاز دویم برخه دی. اول برخه کې تاسو ولیدل سلطان گجر او خان نوم باندې درې ورونه وي. د دوی کور هوایی ډګر سره ډیر نږدې وي. دی د وجې چې جهاز اوچت شولو نو بیا به دوی کور باندې پاسا تیریدلو. د جزونو آواز نه به گجر او خان ډیر زیات پریشانه وو چې اخیر دا څه مصیبت دی، خو سلطان ته به یې ډیر خوند ورکولو ځکه چې سلطان دغه ارمان وو چې زه یو ځل جهاز کې لاړ وم، خو دې دپاره سلطان سره روپۍ نه وي. بیا سلطان محنت شروع کی چې پیسې جمع کی او جهاز کې چکر ووهي. پیسو جمع کولی نه بد سلطان هوایی ډګر ته لاړ شي. هلته کې ورته ووایي چې ماتا چکر راکې، ما پیسې روړي دي. هوایی ډګر والا سلطانا ویزا پاسپورټ وغړي، خو سلطان سره دغه نه وي موجود. دې د وجې سلطان هغه نه خفا وپستون کی چې ته ځانته ویزا او پاسپورټ جوړ کا. د هغې پریشانې د وجې سلطان یوې ونې سره کینی او خدای پاک ته سوال کوي چې ماتا داسې رسی راکا چې زه ورباندې جهاز نیسوما او لاندې رکوزوما. دې دوا سره اچانک سلطان باندې یوه رسی رګزار شي. سلطان ډیر زیات خوشحاله شي چې رسی وویني. بیا هغه رسی کور ته راوړي او د کور چت باندې د جهاز نیولې دپاره اوهیږي. خان او گجر دغه خبره مزاق ګڼله. په دې وخت یو جهاز راشي. سلطان رسی هغه جهاز ته ورواچوي او جهاز لاندې رکوز کی. هغه جهاز چې لاندې رکوز کی نو د ماشومانو لوبو جهاز ورنه جوړ شي. بیا دینه بد چې کوم جهاز د دوی کور باندې تیریدلو نو سلطان به هغه جهاز رکوزولو. دې د وجې د هوایی ډګر منیجر ډیر پریشان شي چې دغه جهاز یې څنګه غایب کیږي. سلطان خان او گجر یو جهاز کلاو میدان ته یوسي. هلته کې جهاز کیږدوي. کیږدولو سره هغه جهاز دوباره غټ شي. بیا درې واړه هغه جهاز کې کینی. کینستو سره جهاز روان شي بهر په لټه. ډیر مزل کولی نه بد هغه جهاز یو ځای کې کوز کی. بیا ورنه درې واړه بهر شي. سلطان تا ولې دغه جهاز په دې ځنګل کې کوز کړلو؟ مونږه کور ته ورسوه. تاسو ته ما ویلي نه وو چې زه په هر څه باندې قبضه کول غواړم. تاسو به زما حکم منې؟ اوس دې ځای نه لاړ شئ، کور ته پیدل اله. نه نو، قبضه کول خو غواړې، خو په دې ځنګل کې داسې څه دي چې ته ورسره هر څه باندې قبضه وکړي. په دې ځنګل کې یوه خزانه ده. ما د هغې خزانې پلک پاسه جهاز نه ولیدلو، ځکه خو مې جهاز دلته کې کوز کړلو. تاسو دې ځای نه لاړ شئ، کور ته هسې نه هم لږ مزل دی. نه نو، تا دلته کې یوازې پرېږده. و داسې خو نه وي چې څه دې رانه تخته کې تخته. تاسو سره زما خیال کلونه پیدا شولو، اوس دې ځای نه لاړ شئ. ما یوازې پرېږده وی چې زه خپل کار وکومه. گجر او خان هغه نه لاړ شي. بیا سلطان هغې خزانې پسې په ګرځېدو شي. سلطان یو ځای کې ودرېږي نو سلطان ته آواز وشي. اے انسانه، ما ته وګوره، ته څه لټوې؟ سلطان چې ورسته وګوري نو هغه یوه ونه وي، خو ډېره خطرناکه لیدای شي. وا، دا خو ونه دی، دا هم خبرې کوي. زه دلته کې یوې خزانې پسې راغلوم، ما پاسه جهاز نه ولیدله. په دې ځنګل کې خزانه صرف ما سره دی، ما سره نه. نو ته خو یوه ونه یې، تا سره خزانه څه کوي؟ بیا ونه جادو سره سنا حاضره کی. سلطان د سنې کتو سره ډیر خوشحاله شي. اوس دې وکتله، دا زما سلو سونه صرف یوه حصه ده. که ته ټوله سنا وګورې نو پاګل به شې. دغه سنا ما ته راکړه چې زه دې سنې سره ټولې دنیا باندې قبضه وکومه. سنا درکوم، خو ته به زما یو شرط منې. ته به ما ته روزانه یو انسان روانې چې زه هغه خورومه. خو که کومه ورځ د انسان نه راوستلو نو بیا به تا خورم تا. که ته دغه سوچ کوې چې ته به ما نه بچ شې نو زه به تا جدو باندې هر ځای نه ځان پره کش کوم. تا
ٹھیک دے ما تستا شرط منظور دے خو سنا را کا سبب درتا انسان را والو تا دا سنا یوسا ہر انسان بدلے کی بدرتا دوم را سنا ملوی جی کلا چی زما ٹولا سنا تا تا ملاوشی نو تب بیا ٹولی دنیا بندے راج کرو راج بیا سلطان آغا سنا زان سرا یوسی دا غورستی رشی په سبا سلطان بهر روان وی چې چرتا د ونې د پارا شکار پیدا کی په دې کې ور باندې سلیمان شاه راشي اره سلیمان بابا تو ولی پریشانې خیر خوده خیر ته دې زمانو ما سیدا کور چرت نه را گزار شوه دې د غو علاج د پارا چانه روپیه را خلو ما چې زرت زره علاج وشي سلیمان بابا تو فکر مه کوه که غواړې نو زه به در سره مرسته وکړم بچی تو خو خپله تشپاڼه یې نو ما ته به څه راکړي بلکل زه خو تشپاڼه یم تا ته به څه درکوم خو زه یو داسې کس پېژندوم چې تا سره به مرسته وکړي مرسته نو بیا زر کوه چې پیسې ورنه راواخلم او د بچي علاج ورباندې وکړم سلطان ځان سره سلیمان شاه روان کی خو سلیمان شاه تا دا پتا نه وي چې سلطان زه د څه دپاره روان کړی یم بیا لږ ساعت بعد سلیمان شاه د اهي ونې مخې ته راولي بچی تا خو زه ځنګل ته راوستلم هغه کس چرته دی سلیمان بابا د هغوی کله دلته کې مخې کې دی خو ته لکه دمه وکړه او زه به اودس ماته وکړم هغه نه بد به مخکې لاړ شو سلیمان شاه په تیږې باندې کینی سلطان ورته وروستنا راشي او ډنډې باندې ووهي دسې سلیمان شاه بېهوشه شي بیا سلیمان شاه ونې ته ورځي سلطان ډېر ښه تا خپل وخت باندې شکار راوستلو که ته داسې وخت سره کار کوې نو ته به ډېر زر په ټولې دنیا باندې قبضه وکړې سلطان سنا اغنا یوسي بیا سلطان روزانا ونیتا یو کس رولی او هغه وربندی خوری دی د وجه د کلیوالا خلق ډیر پریشان وی چې اخیر دغه خلق څنګه غایب کیږي اره دا اخیر څه دی چې کلی نه روزانا یو کس غایب کیږي مونږ ته پکار ده چې د دې غم وکړو غم مون پرېږدی ټول کورونو باندې کینی ورنه د نورو خلکو په شان به زمونږ حال هم شي پا کورو باندې به یوه ورځ کینو دوه ورځې به کینو خو ټول عمر خو هم پا کور باندې نه شو کیناستله دا ګیډه هم څه غواړي نه د مخکې چې کوم کسان ورک شولو هغوی هم دا معلومات کولو چې خلک ولې غایب کیږي خو څه وشولو هغوی خپله ورک شولو اوس لاړ شئ ټول په کورونو باندې کینئ کنی خیر مې نشته دی هلته کې سلطان کور ته د سنې صندوق راوړي نو خان ورنه تپوس کوي سلطانه تا ته ما څو ځل وویلو بهر مه ګرځه روزانه یو کس غایب کیږي داسې نه وي چې ته غایب شې ولې تا ته پته نشته دی چې زما نوم سلطان دی زه چې د ډار ورځې باندې نه یم پیدا چې وبډر شوم سلطانه زه چې تا ګورم کور ته راځي نو تا سره یو صندوق موجود وي دې صندوق کې څه دي چې ته ځان سره راوړې تا ته یې څه زما صندوق زما مرځي خپل کار سره کار لره دغه ورځ تېره شي په سبا سلطان کلي کې ګرځي چې څوک پیدا کی او د اهي ونې شکاری کی خو ټوله ورځ خلک ولټوي څوک ورته میلاو نه شي اره د کلي ونې څه تندر غورځېدلی دی چې څوک نشته دي که څوک میلاو نه شول نو هغه ونه خو ما ختم کی سلطان واپس کور ته روان شي کور ته چې راشي نو ګجر کټکې ناست وي اره اوس ما سره د ژوندي بچ کېدو دپاره یو والر پاتې دی زه باید دغه ورور قربان کوم سلطان څه سوچ کوي خیر خو دی که څه منډې در کړلې او خیر دی تا ته خو پته د کلي کې یو کس هم نشته دی زما زړه تنګ دی ما ویل یوه لوبه به وکړو خو څنګه لوبه تا خو دینه مخکې ما سره جنګ کولو جنګ نن دې څنګې لوبې ذهن ته راغللې دا خبرې پرېږده ته په کټ کې هم داسې کینه زه به در باندې وروسته نه راشم او تا به اوډر کوم که ته چېرته اوډر شولې بیا به ستا په ځای باندې زه کینم او که زه دې اوډر کړلو نو بیا به تا باندې یو سټرینګ وسکوم دې نه بد سلطان وروسته لاړ شي یوه ډنډه اوچته کړي او ډنډې سره یې ووهي وای تا خدای غر که زه خو دې تباه کړم وای دا کې موکا پاتو وای اره دا څنګه دنګیر یې ته ولې نه شوې بېهوشه بېهوشه شه ونه د لاسه مې مړ کېږي سلطانه څه کوې ګجر مړ کوې که ګزار دې وکړلو نو دلته کې دې ختموم دا خو چې زه مړ کوم نه دې سره خو زه لوبې کوم اوس چا سره لوبې هم نشم کولی
نه دا خو څه لوبې نه دي، تا خو زما سر مات کړل وای. خانه او ګجره، تاسو کې خو زه یو لازمي مړ کوم، که نه زه ختمېږم. نه نو ته ولې ختمېږې؟ څه دې کړي دي چې ته موږ ختموې؟ دی نه بس سلطان ورته هر څه بیان کړي، هغه نه بد خان وایي. ای ظالمه، تا خو د کلي والا خلک تباه کړلو، تا خدای غرقه ګجره دا ونیسه چې ویتړو. بیا سلطان وتړي او بم هم ورسره کیږدوي. ما پرېږدمې، خیر دی، هغه ونه ما ځان پرکش کوي، در نه مړ کوي مې، خیر دی. زه هم دا غواړم چې ته ختم شي. تا ته پته شته ده چې تا سره مې څه ایښي دي؟ دا بم دی، بم چې څنګه ته هغې ونې خولې ته ورشي، نو هغه ونه به هم در سره ختمه شي. دی نه بد هغه ونه سلطان ځان پلا کاش کی. بیا چې سلطان څنګه د ونې خولې ته ورشي، نو ونې خولې کې بم خلا شي، دسې دواړه ختم شي. بس دوستانو، د ها کیسه دغه پرې وه. که تاسو د ها کیسه خوښه شوې وي، نو دا در سره لایک او چینل سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.